ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا دا سورة النساء دوي ميسوا دوي ميسكي نها أحكامي ذكر كول دبارة الملك دباچاو د خلیفہ لپاره انا احکام کی مخکی درې احکام ذکر شیو به منځ کې ترغیبات او بشارتونو زواجر او منافقانو ته دا بل خباثت او ناکار خو یو عادت د منافقانو الله ذکر کی او زورونه ولور کی وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به الله وكلجي يو خبر دو أمن راشي يا دو يري راشي نو أذاعوا به أخبر الذي خوري بغير تحقيقنا بغير تثبتنا يو خبر دو واوري واغيل هواور كي كبديوه كتاسو سوچو كي تقريبا زمون پاکستانیان په دې بیماری کې اخته دي ایز به هم نه دغه شیطان دوغ غوندې به یې اورېدلی یا به یې هغه په فیسبوک لیدلی الله د سرمنو اسمان جوړ کړي دنیا ورانه شوه دنیا اباده شوه دا اذاعو بي څوک چې څه کوي هغه هلته خپل په خبره په حقیقت هم پوهوي د خبرې نوعیت هم ورته معلومي دوی به یو بدل ته رستغان په خوا باندې یو میزایل پاسي یو ډوزه به وولي هغه خبره بیا ټوله روانې په دیرو کې به هم کېږي په کارونو په ځایونو کې به هم کېږي دا چل شوی دی ته وی موجود وي تا اورېدله د صحیح د یو کس نه معتمد کس دی اعتمادي کس نه په هغه باندې باور او اعتماد کېدی شي په دغه معامله کې ته موجود وي یا کس نه دی اورېدلی نه نو خلکو ویلي نو زموږ دېره کې خبره کېدله د روډ په غاړه کې د جومات کې یو دوه کسانو خبره کوله د دې څه حقیقت شته دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت دی کفا بالمرء کذبا ان يحدث بكل ما سمع دا دروغ د بنده د پاره فرودي چې دې هر اوریدونکي خبره بیانې نور خلکو ته هغه خوري دا دروغ پوره دي د بنده لپاره او دروغ یو لوی ګناه ده په ګناهونو کې بلکې د ټولو ګناهونو جرړه او بنیاد دا دروغ دي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بنده کله رښتیا وي نو دې د رښتیاو سوچ او فکر هم کوي دې د الله دربار کې رښتون وي ولیکلی شي دې د جنتیانو نه ولیکلی شي ځکه صدق قدم صدق عند ربهم صدق رښتیا او رښتونې ځای چې دی
دا جنت دی، نو الله دې د جنتیانو نه ولیږي. او کله چې بنده دروغ وي، نو دا هغه دروغو دپاره دې سوچ او فکر کوي چې څنګه به دروغ جوړه وایم به، نو دې الله دلبار کې دروغجن ولیږلی شي، او د دروغجنو ځای جهنم دی، جهنم ته به ځي. او کله چې بنده دروغ وي، نو وایي 3 میله پورې پرشتې د دې د بدبوی د وجې نه لرې لاړې شي. دومره غلطه او خطرناک بیماری ده دروغ ویل. هر اوریدونکي خبره یا د ګمان خپل ګمانونو سوچونه کې اغز غلی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي بئس المطیه الرجل الزعم. ابو داود کې حدیث دی، اسی ګمانونه کول یاره زما دا خیال دی داسي پلان کې دي سي کړي دي سي بيويلي ګمانونه زغلول. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي ناکارا سورلی د بنده د پاره هغه غلط ګمانونه کولی چې دی باندې دی سور شو په دې ګمانونو باندې دی اخته شو، نو هغه ګمانونه غلط به دی ګنا ته ورسي، او ګنا به چرته ورسي جهنم ته ورسي. د دې وجنا د منافقانو عادت ده چې خبره به رااله نو هغه به زر زر خوراوله. او مغیره بن شعبه رضی الله تعالی عنه فرمایي نبی علیه الصلاه والسلام دا فرمایلو نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن القيل وقال وعن كثرة السؤال وعن إزاعة المال. پیغمبر صلى الله عليه وسلم د نقطه چینینا په هر خبره کې څه خبره راایستل او چیر چار پکې کول. د دینه پیغمبر صلى الله عليه وسلم منع کړل. او دیم عن كثرة السؤال د ډیرو تپوسونو نه بيزي، یو د ضرورت دي، یو بيزي بيزي اسی صفایده پکې د دنیا او د آخرت نشته. او دا خبره ته تپوس کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دینه منع کړل. ځکه حدیث کې راځي د یو خبره تحقیق کوا، پس د تحقیق نه خبره بیانوا، نو که رښتیا وا نو هم با خپل مقصد ته انسان به ورسی، که دروغ نو هم انسان به تینه ځان بچ کی. منافقانو به دا کول ناس بو چې کله به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه د فتحې او د غلبې خبر را ورسید، نو دوی به زر زر منډې کړې، یو بل ته به خبر ورسو چې مسلمانان غالب شو، او دومره ګټه یې وکړه، مالونه یې راوړل او ډېر غنیمتونه یې حاصل کړل. او که اسې د دروغ خبر به را ورسید چې مسلمانانو شکست وخوړو، بدترین شکست، دوی تباه شو، غرق شو، ټول مړه شو، هر څه یې ترې وړل، وړوکي خبره وه، دوی به هغه ډېره زیاته کړله په خوله کې. او کله چې خبره داسي، نو دا غي سره عام طور سره دا عادتي چې دا غي غلط اثر غورځيږي، او غلط اثر یې دی چې کله هغه شی داسي نه په مسلمانانو کې یره او روب دا راشي چې واقع دې چلو شو، دا هلي نقصان وشو، نو سړی په زړه کې یره پیدا شي چې دومره مضبوط طاقت یا مضبوط فوج زموږ ته لوي، هغه نقصان وشي که زو خور، نو بیا موږ سوی په موږ رالل. د دې وجنه کوم پوج او کوم عسکریان چې کوم ځای کې جنگي، نو د هوښیار فوج طریقه دی چې هلته میډیا نه پرېږدي، دا خبریالان ازاعو به ولا نه پرېږدي، یو وایي داسې ده بل وایي داسې اړوي، دوی نه پرېږدي هلته. ولې؟ ځکه چې دوی وړوکي خبرې نه غټه یو ډرامه جوړه کړي، او د غټې خبرې نه هسې څه ګپ شپ جوړ کړي، حقیقت دوی ته نه معلوم، هسې بګوسي ولي، ځکه دوی منه کړي. د دې وجه نه حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی چې تاسو خپل حاجتونو کې امداد غواړي په کتمان باندې، زه مطلب چې کله ستاسو ضرورت او کار دي، نو هغه اظهار بچاته نه کې هر سړی ته، او لکه ته هر چاته اظهار کې نو کې دي چې ستا مخالف او دشمن هغه خبر ورسی هغه ته، او هغه ته بل طرف نه راوګرځي، تا ته منصوبه جوړه کی. حقیقت کې ستا خطر نه و د کار د خرابیدلو، ستا مسالې ته نقصان نه و، تا ته نه و، خو هغه به درته رسي چې په لاس یې څه خیر او پیدا رانشي، دا به نه کوي. و اذا جاءهم امر من الامن، کله چې راځي یو ته خبر من الامن، د امن او الخوف، یا د یار یا د اوبي، نو دوی خو ریت تباه یې کړل، هر څه غرق یې کړل، بمانې پرې راچول، پته یې نه لګي، زم نه شي یو کورن بګې نیو راچوي ازا اوبي. ولو ردوا الى الرسول والى اولي الامر منهم، ولو ردوا الله وكذا خبره بس غړي الى الرسول،
پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا الى اولی الامر منو دا هو بگی شرک ناراضی غیر مقلدین دا هو بگی شرک راغه اولی الامر ته بگی ضرورت دی ایل الرسول اتی الله اتی الرسول بگی پکار اولی الامر بگی دا قبضه راغه دا بگی وسره معنی چې پیغمبر نشته ری په ټیم کې چې کوم مشر دی د کوم کار پا کار پوئیږي عالم په علم باندې پوئیږي نو چې کومه مسله کې ستا اختلاف راغی یا یو مسله ده چا وکړه د یو معتمد عالم نه تپوس وکړه یا مسله څنګه ده د دنیا په کار کې چې په کوم کار باندې مقرر شوی مشر وي نو هغه ښه پوهیږي ځکه هغه مشر کړی په ټولو خلکو کې هغه پوهی هغه ځکه مشري ورکړي اسې په سپینه ګیره یې ولنه یې ورکړي د سپین ګیره په کورسۍ کې کښېنه هغه ته خلک صدارت وایي وي صدر صاحب دا بوډا دی دا مطلب دعا دپاره په دې ځای ناسي امارت چې حواله کېږي چاته نو امارت هغه سړي ته حواله کېږي چې هغه کې استعداد وي قوت او طاقت پکې وي پوه پکې وي الله وایي والى اولي الامر منهم خبره به یې واپس کړې وي د تحقیق دپاره د ځان پوه کولو دپاره پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته او چې پیغمبر نشته نو ویلا اولی الامر منو بیا اولو الامر د علما او ته خبره او پس کوي دې دې شي وي نو تقلید دی نو اولی الامر منو اولو الامر ته خبره او پس کوي چې کوم خلک په دین باندې پیږي په خبره پیږي نو د خبرې د حقیقت د وضاحت د پاره عالم نه تاسو کومه دا مساله څنګه دا وتا پوهي چې زدي نه او لالچی د دنیا نه چې زدي نه او په دې خبره باندې دی خلک دوکو خلکو لور کوي وګوره وای دی امام د پیغمبر نه غړ غني او وګوره وای د الله او د الله د رسول مقابله کې امام مني نو کافر دی ته ګناګار نه شوې نو کافر شو دی الله او د الله د رسول مقابله کې مني دا مخ کې مان ویل مطلب زمونږ دا نه دی په کومه خبره کې چې تشریح د پیغمبر نه دراغلی د صحابه تشریح نه دراغلی په خبره کې عالم تشریح او وضاحت وکړو هغه باندې هغه دلایل پیش کړل اوس ما ته هر سړي ته دلیل ویم دا خبرې نه به دلیل هر سړی څه وي خو هغه تحقیق کړل زمونږ په اعتماد دی دقه اعتماد ته سوی تقلید یو باندې کې ټولو نه کړک زیات دی ودي زمونږ نه ډیر مخکې دی بګی زګه چې دی د سوار لسمې پیړې نه سړي تقلید کوي مو سوار لسو کار مخکې د صحابو د شاګرد تقلید کوي نو لږ فرق بګی دی و الى اولي الامر ده نه ده لغت نه خبري او نو ده سره دومره علم چتره چې اجتهاد وکي مونږ چې چا تقلید کوو نو هغه اهل لغت دي او هغه اجتهاد والا دي او پر رپول دین معنی امين بالجهر باندې قرات خلف الامام معنی زو غیر مقلد کیږي نه غوره غیر مقلدیت ځان له فرموله ده اجودا شه دي که په دغه کې ده به ټول عرب چې دا غیر مقلدین دي دا ټول مقلدین دي دا امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه په پورو کې تابعداری کوي دا امام شافعی رحم الله کوي دا امام مالک کوي ټول کوي خو غیر مقلدیت دا د نه تاسو کو دا نه پیژن دا لا پکې څه شي یو نه ماته تاسو کوی دا نشته زموږ باندې کې دلته و الى اولي الامر منهم لعلمه الذين او سی شي نه غړه بار مولې دا چې بس یو پمپلیټ وګوره او حواله شته یا نشته یا صحیح دی غلطه را او هغه پمپلیټ بیا څه شو اوګه بیا چې څومره محدثین دي څومره علما او فقها تیر شوي دي او په هیڅ نه پیدا او که څوک هغه خبره مني دا گمراه دی بس دا پتو یې لګوا کینه او دا هم د تباہی خبره ده او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د دې امت تباہی به اله راځي چې اخرهم یلعنو یلعنو اولها چې روستنی کشانه نه بازي او په مخکنی اومد باندې لعن تعان او تشنی کې به زیبانی یو جرح تعدیل والا دی اب خپل زی دی هغه د دین تنقیح ده یو اس یو سړی علم نشته ده دا اوریو د جمی استنجا چلو ته نه ورزي چې هغه څنګه استنجا کوي دا ته نه معلومه ده محدثی بیا پلان کې پس پیدو پلان کې ګمراه ده پلان کې نازي تا دا پاتو اولګوا ستا سره علم نو واپس تا سره لبرابر دی ته به پکې اخته کی و الى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطون منه دو معنی کوم دی ټکی یو معنا دا ده لعلمه الذين پوشیبه په دغه خبره باندې هغه کسان يستنبطون او چې تحقیق کوي منهم دیونه کدیو دا خبره اولي الامر ته واپس کړي وینو اولي الامر
هغه خلک دي چې د خبرې تحقیق کوي، نو هغه به پوه شوي چې د خبرې حقیقت داره دې تیرو تیر به خبره کوي. یا معنا دا ده لعلمه الذين پوکړي به دې منافقان لرا الذين كسانوا يستنبتونه منهم چې تحقیق کوي منهم دېونه دیو به پوکړي چې اسې ډرامي مکوي پزور خبرې مکوي اسې اعتراضونه مکوي، حقیقت د خبرې وره داسې دی تاسو په دې خبره نه یې پوه شوي. لګیاي امام صاحب پسې اړم شي اړم شي اړم شي ولي امام صاحب وګوره کنه وي په لیواتت کې امام صاحب وي چې چا لیواتت کو دا لکانو به د مري نو باید کې حد نشته دی. نو هغه قران حدیث کې تاسو خو ځا وي واغه وي چې سزا نشته وي دا جایز دی. انا اعوذ بالله من ذلك داسې دور درو بوختان تړي د زد د وجینا امام صاحب حد پکې نشته. حد دا معنی قران او حدیث ولا خاصه سزا نه مقرر کړي. بادشاه هغه ټیم خلیفہ دا چې ولا سخ قسم سزا مقرر کړي هغه شان سزا به ولور کړي. لکه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په کې هغه له یو شان سزا تجویز کړو چې په قران او حدیث کې داغي سزا و. نبی صحابه خپل خپل وخت کې هر یو جدا جدا سزا ولول ورکوله. ابو بکر په وخت کې سوي او رستو داغه نه هغه حضرت علی وی دی لوی غر نه به ورغله غټان به پسې ورغله بل وی بل شان سزا به ولور کړي چې څنګه سزا ولا بادشاہ حاکم مقرر کړه دا سپارل شوی د حاکم او بچا ته چې پوی اوله چې په څه طریقه دې منکی او دا حدیث کې راځي اقتل الفاعل والمفعول دواړه مړ کړي. دا هم د قتل لا خو د قتل طریقې نه ده خوده دي لکه د زناکار د لپاره قتل لې خو قتل څه دې چې محسن او راجم دي او که غیر محسن او غیر شادي شوه نو په کوړوي وای که مړ شو چې مړ شو که پاتې شو پاتې شو. دا غل سزا ده دا قران کې مقرر ده حدیثو کې ده. د شراب سزا قران حدیث کې مقرر ده دا یې صفه بیان راغلی دغه سزا به ولور کې. لعلمه الذين يستنبتونه نو په کړي به دی ول راغ کسانو چې تحقیق کوي د خبرې مينو د دینه ولا ولا فضل الله علیکم کنه فضل الله پتا سبحانه رحمت ده الله لَتَبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ نُتَابِدَارِي بِكُلِّ دَاسُ وَدَشَيْطَان إِلَّا قَلِيلًا لِكُلِّ كَسَان بغیر د پزل او درامت د الله نه بده شیطان نه بچوي. انا دا تا کنه ولې نه دقه معنا دا خپل معنا هم دقه که پزل الله نه یو رحمت د الله نه وي تابیداری بکړو ته د شیطان الا قلیلن لیکن کسان بده شیطان نه بغیر د پزل د الله نه درامت نه بچوي. بغیر د فضل او د رحمت د الله نه سره بچ کیږي شي چرم نه بچ کیږي. نبی علیہ الصلات والسلام هر انسان پسې شیطان لګیدلې دی. نو عائشہ بیت نه تپوس کی یو صحابي بلوم دی نه تپوس کی تم تا سره شیطان دی نبی علیہ الصلات والسلام ما سره شیطان دی الا انه اعانی اعانی انی الله بی مگر الله زما امداد کړل په شیطان باندې زی په زور او کړم دې سما ته به کړی دی. او یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی چې په اسلمه یا اسلمه زته نه بچ ساتلې شوی ما یا په اسلمه زما شیطان اسلام راوړی دی تابعدار شوی دی. دا معنا ده او انسان په خپل عمل پیغمبر علیه السلام جنت ته نشیدلې. صحابي دې نه تپوس کوي ولا انت یا رسول الله تم نشیدلې نبی علیہ السلام ویلا زوم نشندلی الا ان يتغمدني الله برحمتي مگر چې الله ما په خپل رحمت کې پټ کینو ویلې پیغمبر نشیدلی. نو چې پیغمبر نشوتلی بغیر د رحمت نه نو دا الا قلیل به کې څوک دي چې لاړ بشي. یو مطلب دار چې سلک کسان چې بغیر د فضل او رحمت د الله نه جنت ته تي. افغانستان باندې چې امریکای حمله وکړه په طالبانو باندې کورنړی مرګره ډیر وخت هغه په دې پرونو کې ایستلی وو تر دې پورې چې زموږ سره یو ځای هدایت النهی مراحل الرعاه دا کتابونه یې ویلي. بیا زه فارغ شوی وم د هغه نه پس هغه بیا هم لګیا وو ما سره دې نه چې د منطق کتابونه هم درې کاله ویلي او د هغې نه وروستو هغه دغه هم نه ویلي. بیا هم په دې پنونو کې اړم خو ډېر ښه پنونې ویلي وو او په دور حدیث کې پنجپیر کې هغه به بادشاہ صاحب تقیرت د بخاری او کتابونو کو پارم شو او راغل زمونږ علاقې ته بیا تلی و بونیر کې مدرس شو
دغه ځای نه د مدرسې نه راووتو، راغې باران شویو خو ډېر زیات چالاکه مو. افغانستان دی امریکي حمله کړوه، شپه زموږ سره وه، د افغانیانو زیات تر کسانو دیندارو نه، عام خلکو د هغې ملګرتوب کړی. یاره ما ورته که پرشتې شي که نه، خو افغانۍ نو زه ورته منلو ته غواړی نه یم تیار، ځکه چې دیو استقلال نه بس د موخي موخي سره اوړي راړي. هغه ته مایې په کار خو دا وه چې دا اسلامي امارت تاسو ټینګ کړی وی، که تاسو نه نڼولې نو د چا پلار مجال نه و چې دا یې نڼولې. خو په خپله ښځو لوپټې وسېځلې او چغې سورې ویلې امریکا غته اوس وي، خو یا تباهي کې څنګه ته اخلاص شو؟ خلاصېږي دې نه، بیا به هم الله یې تباه کوي، او د دغه طالبانو په لاس به الله تباه کوي، دغه غریبانانو په لاس به الله تباه کوي، چې یو کلاشن کوب دی سره نورې سم سره نشته. الله به په خپل قهر تباه کوي او الله دې تباه کوي، او دغه یو کلاشن کوب به وسره په دې به الله دې وغر کوي تباه کوي. به پر روانو ګاړنو بارانو خبرې کولې، ماتې نه تپوس وکړو. الله ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا. کا فضل الله نه پتا سو رحمت د الله نه تا سو شیطان تا بي دار کړو الا قليلا، لیکن لک سان ستا سو نه دا بچي بغیر د فضل او د رحمت د الله نه اوري چا نه کوډه را فاده کو وکړه. نو ته پوری سي غف مل لگا رښتیا رښتیا داته چې سوي داته چالاکی کې صحیح معنا راته وکړه. او دا غورې زمونږ د شیو خو خپل کمال او الله دې دا خو قبرونه دا رحمتونو نه ډک کی، الله دې جنت الفردوس ته نصیب کی. نو ما دې څه مطلب دی؟ بس اخر کې وخندل چې وخندل ماته مزه ته ما، او دا استادې کې تفسیرونه وګوره ټول ځان بستړي گئی، خو دا ځینې معنی به دا پیدا نه کوي په تفسیرونو باندې، او که تفسیرونو کې پیدا کوي عمر به هم تیر شي، ګیری به هم سپینې شي، او پیدا به نه کوي. د دې معنی څه ده؟ ورولا فضل الله علیکم، نوې فضل الله په تاسو باندې دنیا کې او رحمت د الله په آخرت کې، نوې فضل الله په تاسو باندې پر لګلو د قران، قل بفضل الله وبرحمتي فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. سوره یونس و فنزوسم آیات دی، فضل څه ته وایي؟ فبذلك فليفرحوا، په دې قرآن دی الله خوشحالي وکي. مخکې د قرآن بیان کوي فضل الله نه مراد څه دی؟ قرآن دی ورحمت، او که نوې رحمت د الله په رالېږلو د پیغمبر باندې. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. سندرغاړي چې په جوماتونو کې سندرې وي، وما ارسلناک داسې بګتۍ به وي، اول به آیات وي بیا پسې نور د شرک د کفر کلمات وي. ما ارسلناک چې رالېږلې وو رحمتا للعالمین، و هغه کوم مسله راوړوه، کوم مضمون یې پیش کړو، کوم کتاب یې بیان کړو، نو تا هغه بیانې ته سندرې وي په جوماتونو کې. نشته نه حضرت عمر چې ستا دا ډډي ګرمي کړي وي. ولولا فضل الله علیکم، که نه وي فضل الله په تاسو باندې پر رالېږلو د قرآن، ورحمته رحمت د الله پر رالېږلو د پیغمبر، نو تابعداري به کړو تاسو د شیطان الا قليلا، لیکن لږ کسان داسې وو چې نه پیغمبر راغلی او نه قرآن راغلی، او بیا هم الله به ساتلي وو. اوس معنا خاصه شوه، الله بچ ساتلی وو. لکه زید بن عمر بن نوفل د جاهلیت د زمانې معاهد و، خلکو به بوتانو خوا ته څاروي حلالول، خلکو به هغه نه طوافونه کول، سیدي به ورته کولي، هغه به ورته کتل چې دا څه کوي دا خلک، ګټې په خپل لاسې جوړې کړي دي، توګلې دي، بیا ورته سجدې کې څاروي حلالوي، حاجتونه تېنه نه غواړي. را به غوې د الله بندګارو، الله ته سجده وکړي، د الله په نوم دا مال ورکوي. دا څوک وایي چې تاسو په خپل لاس جوړ کړي شیزونه مو در ولي دي، بیا ورته سجدې کوي؟ خلکو به په کاڼو ویش، چې کاڼو نه به تنګ شو، به تښتېد، بهر به کېناست، سوچ به یې کوو، بیا به را منډې کړي. نه پیغمبر راغلی ورته، نه ورته قرآن راغلی و، هغه خپل عقل سلیمه نه دا اخذ کوو. دا یې معلومول چې دا دومره کائنات چلوي، دا نور سپوږمۍ راخېجوي، دا مخلوقات یې پیدا کړي دي، دا یو ذات دی، هغه د سجدې لایق دی، هغه د شکرانو لایق دی. نو هغه ته نه پیغمبر راغلی و په ټایم کې، نه څه راغلی و، نه قرآن راغلی و. الله د کفر او د شرک نه هغه بچ ساتلی و.
دغه فضل الله لا اتبعتم الشيطان الا قليلا. ده جاهلیت ده زماني معاهدين دي نه مراد دي. فقاتل في سبيل الله جنگو کو الله بلار کی فقاتل او جنگی کو الله بلار کی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله یوازې بت جنگی لا تکلف الا نفسك نشی مجبور کوله ته مغر خپل ځان. وحرز المؤمنين او تیز که مومنانو لرا پا جنگ باندی دعوت ورکوا بیان کوا دا جیاد پا بندی دا گور جیاد موزه مسئلی بنه کوئی موضوع بانی پا بندی لگی دلا پا نیم قرآن پا بندی لگی دلا پاکستان کی دا بنه بیان جیاد جیاد بنه زو توی وحرز المومنین تیز که مومنان دا نمانی خیر ده پت پت که زی افغانستان تنوزا خو بل ده که آواز بنه که بل چا تا بنه چی جیاد لرا شید وحرز المؤمنين او تیز کے مومنان پا جیاد باندی. برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ نو نیو کس تا پوس کئی چی یو سڑے دا سلو کسانو دشمنانو سر ما خامق شو داغو منز و مقابلی تا ورا غیر ہو او داغو سر جنگ شروع کو جنگ یو سرو کو فیکونو ممن قال الله بي ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه. الله ځان په خپل لاسونو علاقه ته ورغوي دا په حلاکت کې داخل لی چې یو طرف ته وي قوت نه دی برابر مونږ ځکه امریکای ته څنګه وي دا هغې سره ډېر دي. برا بن عازب رضی الله تعالی عنه ته پوسو شو یو طرف ته سل کسان دي کافران یو طرف ته یو مسلمان دی دا مسلمان په دې سلو کافرانو حمله یوازې کوي نو دې ځان حلاکت ته غورځوي دې آیات کې داخل لی چې د ځان علاقت ته وغورځو. نو برا بن عازب ویل ولې ان الله بعث رسوله صلی الله علیه وسلم الله خپل پیغمبر را لېږلی و او ورته ویل فقاتل فی سبیل الله یوازې را لېږلی و د ټولو کافرانو مقابله کې الله ورته یوازې جنګېږه. نو که یو کس په سلو حمله وکړي دا څه نه دی خودکشي نه ده دا ځان علاقت ته نه دي غورځول او الله یحرز المؤمنین. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بدر پر ورځ باندې سپونه سمول او نبی علیہ السلام دای قومو الی الجنۃ عرض السماوات والارض پاسی ملډکای هغه جنت ته چې دا پلنواله په شان د اسمانونو د زمکو دی. دار ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ابو سعیدہ چا چې دا ویلی رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبي ورسوله دا ویلی وجبت دا د پاره واجب شو. ابو سعید وی ما دې نه تبوس کو اعیدها یا رسول الله ته بیا ویا تاسو ویل نبی علیہ السلام بیا دا ویلی په اخر کې پیغمبر علیہ السلام وی اخرى یربع الله للعبد بها 100 درجه بل یو شیز دی چې الله د بنده د پاره سل درجی پای باندې اوچتای دی پا جنت کی سل درجی ور گئی ما بین درجتین دو درجو د یوی درجی نه تر بل درجی پوری کما بین السماء والارض دومر پاسی را دا لکه دا اسمان و دزمکی او سو شوی نه سو شو او سه زربونه والا ورکا تبلیغیان خپل اغلا زربونه ور گئی دیل زربار که چه پتو لگی چه سمر شو سمر پاسی لرالا. قال وما ایا یا رسول الله ابو سعید دینه د بوز کې د الله رسول هغه څه شی دی چې الله د دینه رستو چې انسان لپاره جنت واجب کی په دې کلماتو باندې او د دینه پس د دې لپاره سل درجی الله بلندی ورکي او هغه سل درجی یو درجه در بل درجی دومره فاصله ده که زم مزمکه اسمان دا کوم عمل چې الله پی ورکي. وی نبی علیہ السلام الجهاد فی سبیل الله دا الله بلار کی جنگی دلی جهاد کې ولی دا دومره بهترین عمل لی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو ته پوسو شو کوم یو عمل بهتر دی. نبی علیہ السلام یا صلاه بیا وی کوم بعضی روایتو کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ال جهاد فی سبیل الله دا ټول نو بهترین عمل هغه جهاد فی سبیل الله دی. او کله چې جهاد فی سبیل الله قتال فی سبیل الله مطلقا ذکر شي او دا حکم شي چې الله وی اوزی اخرجو اوزی یا انفقو فی سبیل الله نو مراد تینا جهاد دے پا جهاد کے مالو لگوئی جهاد کے زی
جهاد جو ټیم لگول او جهاد باندې مال لگول. الله وي اس الله ايكو بباز الذين كفروا زر د الله به بند کی جنگ د کافرانو پس باندې چې مؤمنان او خوځي حرکت کی برکت دې تبلیغان وي. نو چې حرکت مسلمانان وکي په طرف د دشمن نو الله به پکې برکت واچي. دشمن به یریږي چې دا سړی ګوره خطرناک دی، ما پسې کور ته راځي، که زړه کېږم یا خبرې ورانې کوم نو دوی را پسې راځي. نو چې غلي براتی نو هغه پسې راځي، یخ شوی که نه ولې ودی. وحرز المؤمنین، ځکه الله وایي تیز کې مؤمنان، والله اشد باسا، الله سخت په جنگ کې او سخت په سزا ورکولو کې. مَن یَشْفَعْ شَفَاعَةً چاچی وکو سفارش حسنتن د ښایسته خبرې یقول له نصیب من ابي بارا برخه داغنه چا چې وګو شفاعت صحیح دنده باندې خبرې لار ضمانت دی مجرمو کو یقول له کبل من ابي بارا غټ پیټې قاتل کله زنای کله بل بد عملی کله او ته سفاره شونه کې نو دا سیده لګه تا چې دا کړی ته هم بګی شریکی شفاعت حسنت نسب مراد دی چا چې یو کو مې یشفع شفاعتا چا چې یو ځای کو په یو ځای کولو سره حسنتا خو عمل خپل څه مطلب. ابن عباس وی چا چې یو ځای کو توحید دس سره القتال فی سبیل الله سره ایمان را وړی وو او بیا یې څه چلو کو جهاد یې مو کو کافرانی د حوض د اسلام نه دپ کول د اسلام د دفاع لپاره جهاد یې کو یقول له نصیب منا د لپاره به ډیره لویه برخه یې داغې نه. او چا چې سیئه شرک وکړو د شرک شفاعت یې وکړو او د شرک په دفاع کې اړم دی د غیر الله قانون په دفاع کې اړم دی نو یقول له کفل منا نو لوی پیټی د ګناهونو خپلم او د بلم په شاره واړم. پیغمبر علیه السلام وی اشفعوا توجروا وليقضي الله على لسان نبي ما شاء. تاسو چې خلق راشي زي نه پیژنم ما نه پیژنی نو ما ته څه کوئ؟ ما ته دا اوسه پارس کوئ جیجی دا پلان کې راغلی دا ضرورت دی. ډیر خلک دا خپل خبره نشي کولی. نو چې کوم ناس ملګري نو هغه د مدرس د عالم د مفتي د قاضي صاحب د هغه د جج یا کوم چې برسر اقتدار دی دا هغه په خوی بوی باندې پوی اسره نږدې ډاډی نو د دې وجه نه هغو د هغه کوم خلک چې ناپوه دي ناخبره دي هغه راشي د هغو حاجت نو خپله خبره نشي کولی. نو د الله نبی وی تاسو د هغه خبره ما ته رامخې کوئ نو الله به تاسو له اجر درکوي او زما په خوله باندې به الله د هغه حاجت و ضرورت پوره کړي تاسو له به الله اجر درکوي خو په جایز کارونو کې. او د نبی علیه الصلات والسلام شکل و صورت و ناسته پاسته حلیه مبارکه ظاهری د دنیا د لباس په اعتبار سره داسې ځان لغوندې نه وه چې څه لکه د دې زمانې پخوا بدعتیانو چې کوم لږ مالدار و یو قوره به یې په سر وه دومره یو قرقره به وی د خړتمي بانګي په شان ابه جدا و کپړې به یې جدا وي شکل و صورت به یې جدا وي د سر به ځان له سیئات و صورتي نه. نبی علیه الصلات والسلام د خپلو ملګرو سره به چې تللو نو پته به یې نه لګېدله خپلو ملګرو چې ناس به او د بهر نه به سړی راغی نو تپوس به یې کړو چې تاسو کې محمد صلی الله علیه وسلم کوم یو دی صحابه به ورته خو چې دا د الله رسول دی. نبی علیه الصلات والسلام بیا ورته ودو دا ځان له امتیاز جوړول چې ځان له لباس او ځان له څه پوره قلقله خان ځان نه جوړ کړي د پنجاب مولای د کراچی چې هغه چپړاسي په ګېډ باندې چې کوم دغه ولاړی چوکیدار ولاړی نو د هغه دومره خمیره لګي چې دومره دلته سم نه شي ولی دیس شیخ القرآن هم نه لګي دومره. تا چې خپل علماو ته دلته وګورئ د دیو اخلاق او د دیو کردار ته او عمل ته چې ګورئ دا به تاسو ته د نبی علیه الصلاة والسلام د ژوند او د نبی علیه الصلاة والسلام د اخلاقو د هغه د کردار او د عمل انعکاسي تاسو ته درکوي. تاسو قطع لاړ شئ مفتی صاحب او قاضي صاحب مولوی صاحب ازگار نه دی دې ټیم کې خبرې نه کوي وده دی دې ټیم کې چا سره خبرې نه کوي ناس به یې اسې به تکیه لګولي ته به ایري چې دفتر کې ناسته کمره کې ناست دی ورځه مه ګورې دا غوسه کېږي که څوک تپوس کوي دا غوسه کېږي
ازمون د شیخانو سره زه ورو کې به مون سره لګي می به سره لګي دا د نبی علیہ الصلات والسلام اخلاق دا کوم چې دیو کوي او چې زینو مخ کې به د درې ورځې درخواست ورته کې او ټیم به تینا کړی پکې سره ټیم لا یو منټ په اوړې دلې نه هم پاریخ نه یې نه پاریخ نه اور کوئی ٹیم میں آ جاؤ ہم بات کریں گے ریا کا بات کریں گے ورلڈ ٹیم کی بکئی وہ یہ روزگار نہ دے دا علی اللہ و من یشبع شفاعتا حسنة یکن لو نصیب منها ومن یشبع شفاعتا سیئتا یکن لو کفل منها وکان اللہ علی کل شیء مقیتا اب دی اللہ پار سبحان نگہبان و اذا حییتم بتحیت فحیوا بأحسن منها ردوها ان اللہ کان علی کل شیء حسیبا مستغفر الله مسبح له و اذا جاء امر من الامن كل جراسي يتيو حكم دا امن يو خبر دا امن او الخوف يا ديري اذاعوا به ودي خري غلرا ولو ردوا كدي واپس كره دا خبر الى الرسول پیغمبر تا و الى اولي الامر او خواندانو د پوي د مينو د دیونا لعلم الذين نو پوشي وي په دې خبره باندې ا کسان يستنبتونه منهم چې تحقیق کوي د خبرو مينوم د دیونه چې کوم سره د خبري تحقیق کوي نو به په شوې چې دا رښتیا دی ګدرو یا لعلم الذين پوکړي به دي منافقان لرا دا عذاب د خبري چې سي خوري دیو لرا الذين كسانو يستنبتون او چې تحقیق کوي مينوم د دیونه ولولا فضل الله کنه فضل الله پتا باندې پر علي ګلو د قران ورامتو رمض الله ولولا فضل الله عليكم کچری نیمه فضل الله پتا زبانی پر علیګلو د قران و رحمت و رحمن د الله پر علیګلو د پیغمبر لتاعاتو شیطان نو تابیداری بکړی و تاسو د شیطان الا قلیلا اگر لکسان چې دا بچ پاتې شوی دی بغیر د زنه د قران او د پیغمبر دراتلونه فقاتل فی سبیل الله اوس نه بچ کی وره دا وخت نه خبره فقاتل فی سبیل الله نو جنگی د الله په لار کې لا تکلف الا نفسک تکلیف کې نه غردې مگر تخپل ځان وحرز المؤمنین تیز ګم مؤمنانو را په جنگ د کافرانو زر دې چې الله په بن کې جنگ دا کسانو چې کافران دي والله اشد باسن الله مضبوط دې په جنگ کې او سخت دې په سزا ور کولو کې چا چې وګو شپارس حسنتن د ښې خبرې یکون لو نصیب منا یو د پاره برخه دا غینا او وکیل صاحب وکالت وکړو د ښې خبرې نو برخه وي وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً جَاءَ سَفَارُشُ کو سفارج د بدی خبري یکل لو قبل منا وی ول بار پیډه دارینا د مشرک سفارج گئی د شر د خبري تایید کئ وکال الله والا کل شی موقیتا ادي الله پارس باندې نگاهبان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم و اذا جاء امر الراشی امر سکار من الامن د امن او فوق یا لري فزا و به خریدی و ویلرا ولو ردوك جردي وقسكوي للرسول أمرتا وإلى أولي الأمر أو غا قواندان دفويتا منهم لديونا لعلمه الذين نقامها في شويبه يستنبتونهم منه فاقتد خبره تعكسان نجي هاي تحقيق كوي ولولا فضل الله عليكم وفجرنا بتاسباني فضل الله رادلو القرآن ورحمته أو رحمة الله في رادلو الرسول لاتبعتم الشيطان نقامها تابداري وكرة تاظر الشيطان إلا قليلا ما قردير لك وبتشوه فقاتل في سبيل الله فوجنگے فلا تذ اللہ کی لا تکلف الا نفسك تکلیف کی نور دی نور دیتا نور دیتا مگر زان خپل وحرج المؤمنين او تیار کوم مینان نرا تیز کوم مینان نرا یہاں دفارا عسى الله قریب دچ اللہ یکف باس الذين ابن کی جنا کسانو کبرو جی کافران دی والله اشد باسا الله دیر سخت بجن کولو کی واشد تنکیرا او دیر سخت سزا ور کولو کی من یشفع شفاعتن چاچی شفاعت کو رکھے خبر ہے توحید دا خبر ہے یکن له نصیب منها نبی بر در فارا برہ را گینا ومن یشفع چاچی شفاعت کو شفاعتا سیئتا شفاعت دا شرک دا خبر ہے یکن له کبل منها وی بدا در بوجھ جا گینا وکان اللہ على کل شئی مقیتا او دے اللہ فاق حر صدر نگہبان بسم اللہ الرحمن الرحیم وإذا جاءهم امر من الامن او الخوف او هر کل چرا شدیتی او خبر دا تکالی او یا دیری عذاب بیهی قرائی پا دیسرا ولو ردو الی رسولی و کچری واپس کی دی پیغمبرتا و الی اولی الامری منهم او یا خواندانو دا علمتا دا دینا لالمه اللزینا یستم بیتونه
مخامخ په شوی به هر کسان چې تحقیق کوي منهم د دوینا ولولا فضل الله علیکم ورحمته چې نوې غلګل الله پاک پیغمبر په تاسو باندې او قرآن مجید لتبعتم الشیطان الا قلیلا مخامخ مرګ رښتیا به کړی وي ورپسې شوی به تاسو په شیطان پسې مگر لګو فقاتل فی سبیل الله وجنګیو په لار د الله کې لا تکلف الا نفسک تکلیف کې